د مالیې وزارت چې په ملي کچه د عوایدو د راټولولو او ملي بودیجې د جوړولو مهمې چارې ترسره کوي، په اړوند چارو کې د بشپړې روڼتیا رامنځته کولو سربیره یې د مالیه ورکوونکو هیوادوالو غوښتنو، شکایتونو او د دوی رضایت ترلاسه کولو ته هم ځانګړې پاملرنه کړې ده. پر همدې بنسټ په مالیې وزارت کې د مالیاتي شخړو د حل مجلس یا بورډ د 15 مسلکي غړو په لرلو سره د ټولو هغو مالیه ورکوونکو شکایتونو او غوښتنو ته رسیدنه کوي چې له تثبیت شوې مالیې څخه راضي نه وي. کله چې تاسې یعنی د مالیاتو په بحث کې قناعت نه و درلودی، بیا تاسو د مالیې وزارت د ریاست بورډ لحل منازعات یعنی د مالیاتي شخړو د حل بورډ ته چې دی هغه مراجعه کولی سي تر څو چې دوی هغه ستاسو مالیاتي قضیو ته د ښه تحقیق وروسته رسېدنه وکړي او هغه عدالت چې دی هغه پوره تامین سي. د مالیې وزارت د مالیاتي شخړو د حل مجلس یا بورډ په 1402 مالي کال کې د تقنیني اسنادو په رڼا کې د مالیه ورکوونکو اړوند 114 مالیاتي مسایلو ته رسېدنه کړې ده چې تر دې مهاله د دغه مجلس له کړنو او پریکړو څخه 99% مالیه ورکوونکو بشپړ رضایت ښودلی دی. ما از رئیس صاحب و از بورد منازعات بسیار امتنان می‌ورزیم که همه حق به جای آورد و ما قناعت کردیم. از بورد منازعات ما بسیار راضی هستیم و رئیس بسیار انسان و شخصیت مهربان وطن دوست و ما از پیش بسیار راضی هستیم. مونږ ډیره مننه کوو د دوی د عدل و انصاف نه او ډیره مننه د رئیس صاحب د بورد نه او آزاده کمیټې نه او مونږ ډیر خوشحاله یاستو. ډیره مننه. د دغه مجلس د پریکړو پر بنسټ د ملي عوایدو له تېښتې څخه مخنیوی شوی او زیاته اندازه عواید ملي خزانې ته سپارل شوي دي. د مالیاتي شخړو د حل مجلس همداراز مالیاتي شخړو ته د ښې رسېدنې په موخه یوه جامع کړنلاره جوړه کړې ده چې په رڼا کې مالیاتي شخړې حل کیږي او معترضو مالیه ورکوونکو ته بشپړ قناعت ورکول کیږي. د یادونې وړ ده چې دغه مجلس یا بورډ د مالیاتي عدالت د رامنځته کولو، د مالیه ورکوونکو د رضایت ترلاسه کولو، د دوی د اطاعت پذیرۍ کچې د لوړولو، د مالیاتي ادارو او مالیه ورکوونکو ترمنځ د اعتماد زیاتولو او د خصوصي سکتور د ملاتړ او پانګونې د جلب په موخه فعالیت کوي.